زه په دې ویش باندې خفه نه یم. قسمت چې هر څه کوي ښه به کوي. غریب غریب او خان خان و خیر دی. دا د بنګلو د مخلونو خلک زما په دې ښه مې اعتراض نشته دی چې ښه فیزار او ښه جامې اغوندي، خو یوه ګیله به ترې ضرور کوم. د اسماعیل قرباني دا خو نه وه چې د اختر په ورځ به ښه موږ وي. ته د اختر د قربانو دپاره، د غټ اختر د قربانو دپاره ته په اتیا زره څاروي اخلي. زه ولې نه خرڅه په کوڅه کې ولاړ هلته په لاس د غوښې تمه لرم. تا خو جنت په بیه واغستلو، ستا په پیسو ډېر ثوابونه کېږي. خو زه حیران په دې خبره یم، ستا د چمړو د اډوکو ثواب زه په خلطه کې ښه خوشحاله یوسم. ځان له سرې غوښې سلاجه کې کېږدي چې ستا شتمن مېلمانه تا نه راځي هغې له غوښې کبابونه کېږدي. زه په چمړو باندې مین لیون په ټوله لاره بیا دا سوچ کوم چې واړه رونه به مې غوښې وخوري، خو هغه غوښې خلک سپو ته اچوي او هغه اډوکې خلک پیشو ته اچوي. سرمنه ورکې د جومات په نامه بیا ملا صاحب تعارفونه کوي. ستا د څخه ډېر صفتونه کوي. زما خو سترګې غټ اختر ته وي بس چې زه به سرې غوښې اختر کې خورم. خو مور مې اوبو کې رالوی شوي او په دغه تمه چې په بل اختر کې که دا ځل نه وي مونږ به غوښه وخورو. په دغه تمه ډېر کلونه تیر شو، مونږ د سرې غوښې مخ ونه لیدو. ستا قرباني د خدای قبوله کې، خو محبوبه مونږ دې پرې نه غولوي. دې که جنت ته زه خو لاړ دي چې خیر، زما په غوښو دې کوترې ماړه شي، زما په غوښو دې کوترې ماړه شي. جانانه که راځې نو ته راځه د شر نه مخکې. جانانه که راځې نو ته راځه د شر نه مخکې. رڼا به درله راوړمه د روڼ سخر نه مخکې. او د دغه د کائنات د ابتدا تاریخ به څه وي؟ د دغه د کائنات د ابتدا تاریخ به څه وي؟ هیڅ نه و پیدا آشنا دستا بشر نه مخکې. او په دغه مات منګي پسې به ځمه، خو تر کمې دنیا خو نوره نشته دی د بر ګودر نه مخکې. او وي په دې پسې جنت دی، خو جنت پسې به څه وي؟ ملا سره ته ووایا د دې سفر نه مخکې. او یو ټال او بله بیره راته یاد دي محبوب جانه، محبوبه ماشومتوب نشته د دې منظر نه مخکې.